د خدای د پاره پښتنو ځانونه پیجنې ستاسو د پاره خو بزان لا پیغمبر ناراضي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ګرانو کتونکو دی وخت کې ولاړم د ایروشا په هورا باندې دا دیر د غیرتی او شملور قوم یو دوا ملګری چې خپلو کې د تر زامن مو د غوی په منس کې یو شخړه راغله او هغه شخړه نن الله حل کړه. شیطان دا فیصله کړی دا چې په دغه مسلمانانو کې به مانه اتفاق بالکل ناراضي بلکې دا به په جګړه باندې ورولم. خو زمونږ په علاقه کې بیا داسې ستوري داسې مشران داسې شملور موجود دي چې هغوی بیا مخې ته راځي او هغه جګړه هر قسم وي هغه ختمولو کوشش کوي. نن دغه شخړه کومه چې د لسو اتو کالو راسې روانه وه د دیر د شملورو خلکو ترمنځه بلکې د ترنو د زامنو ترمنځه هغه نن حل شوه. د دغې جرګې یو مشر راسره ولاړ دی هغې نه به تپوس کوو بیا به د دغې فریقین چې کوم دي د هغې نه هم تپوس کوو. څونه ستړي درته پیښ شوې ځکه چې زموږ پښتانه چې کوم دي همیشه اسکارو کی داغه نه پس سوچ کئ خو ستاسو ستړي څومره وی کوشش هم سونه وکړو دغه مسله څنګه حل شو. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله مونږ او تاسو ټول مسلمانان یو او د مسلمانۍ په طریقه باندې په دې کار کې ډیرو خلکو منډې ترلې علي زلي کلی دا د لسو کالو مسله وه. د لسو کالو نه تقریبا زمونږ ډیرو مشرانو چې هغه ډیر قدرمن مشران دي په هغو کې څه ژوندي دي څه داسې خلک په هغې کې شته دی لکه میر عالم خان حاجي صاحب والا دسې د هغه په شمولیت باندې نور ډیر والله چې هغو پکې ډیرې منډې تر لیکلې وي د هغه وخت مناسب پې الله پاک نه راضي شوی. اوس د دې مسالې آغاز چې شوی دی نو دا د نصری ملک او د سید محمد حاجي صاحب چې زما ډیر خوږ او یو ښه ملګری ورور وو. نصری ملک چې کوم دی نو دا زما د ماما زوی دی ډیر یو قدرمن او د علاقې مشر او سپین ږیری سړی دی. دی دواړو ما ته ویلي چې ته په دې مسله کې راپاڅېږه او منډه ترله ووهه که دا ستا په وجه باندې الله پاک وکړي ځکه زه د دې دواړو فریقینو د جانبین نه زه بار سړی وم. نو انشاءالله تعالی چې موږ پکې منډه ترله ووهله په شمولیت د نیک محمد حاجي صاحب پکې وپات شو نیک محمد راسو د نورو سره ما خپل شراکت د خبرې او سلا کوله د دیو د بریده مسله وه. داسې څه ضد د دې ونه و چې ګنې مخکنۍ تنازیهګانې وې مخکنۍ تنازیه نه وه خو په بریدې مسله راغلې وه. ټیم هم داسې وو چې هغه روژه وه په روژه کې اکثره د سړي هغه ذهن پوره برابر نه وي. نو اتفاقي طور مسله راغلې وه چې اختر بایی دی خدای وبخښي زما د هغې سره ډېر تعلق و چې دا د اختر زوی راسه ولاړ دی زما سره ډېر تعلق زما په دې مدایانو کې په فریقینو کې زما د اختر سره ښه تعلق و. نو هغه پکې شهید شو لکه په غیر ارادې دا وشوله. موږ د مدایانو د دواړو شکریا ادا کوو الله دې خوشحاله کړي ځکه چې موږ هم ترې خوشحاله یو او د قوم دم دې شکریا ادا کړي ځکه چې قوم هم کې ډېره ستړې وکړله او الله تعالی دې هغه خلکو له اجر ورکړي چې هغه زموږ نه پکې مخکې منډې ترلې والې دي. څوک چې یو پات شوي دي هغو له دې په قیامت کې الله اجر ورکړي او په دنیا باندې چې دي نو خدای دې هغو له په دنیا کې اجر ورکړي او دی له دې په خدای نور اجر ځکه ورکړي چې دی زموږ خبره ومنله. وسلام څه وایې تاسو هم په دغه کې ستونزې درته راپېښه شوې وې که نه په اسانه باندې بس جی؟ نن خو ډېره زیاته د خوشحالۍ خبره ده. تاسو دا ګڼه ګوڼه مو لیده او زه د امیر سید کاکا لی او شیبر دلی د دواړو فریقینو شکرې ځکه ادا کوم چې دی په دې خپلو مشرانو اعتماد نه وی کړی نن به دا ماحول نه وی جوړو. د دې شکرې موږ ځکه ادا کوو چې دی په دې خپلو مشرانو اعتماد وکړو چې هر زموږ په منځ کې دا مسله راغلې ده او تاسو له موږ کلي اختیار درکوو چې تاسو په هره طریقه دا مسله زموږ هواره کړه موږ به هغه منو دړه نه. نو دا شکرې ځکه ادا کوم. باقي دا خبره ده چې دا مسایل راځي څنګه چې زموږ د مرګري خبره وکړه خو دغه شان تیز موږ په علاقه کې د مشران خدای ژوندي لري او هره خبره چې د جرګې مرکې د لارې نه کیږي نو مسایل ختمیږي. ډېر خلک چې کوم دي هغه مختلفو علاقو کې پراته دي په دغه وخت کې که هغې خلکو ته څه پیغام ورکوي نو ورکې د ورورولۍ مینې محبت ډېره زیاته بنیادی خبره تاسو وکړه چې زمونږ دیر چونکې پسمانده علاقه ده غرونه دي او هغه ځینې خلک د کاروبار د تعلیم د روزګار په سلسله کې د دې ملک په مختلفو سیمو کې او په افغانستان کې میشته دي. نو زما د هغې ته دغه درخواست په زما هغې ته دی چې په خپلو بچو باندې تعلیم وکړي خپلې معاملې د جرګو د لارې هوارې کوي او هغه مخکې یو بل د مینې د ورولۍ او د بایبندۍ لاس ورکوي. همدغې سره که موږ یو بل د ورولۍ لاس ورکړو نو موږ دا معاشره به ترقي وکړي په زموږ د طرفګنۍ به ختمې شي او موږ به بیا پسمانده خلک پاتې نه شو. که موږ په دې نورو ځایونو باندې چې موږ پراتې په چارسده کې په ملکنډ کې په صوابۍ کې په پېښور کې
په کراچۍ کې په لاهور باندې په ګڼ شمیر کې د ډیر خلک تللی دي هلته آباد دي چې د هغه څنګه چې ذکر وشو چې د هغه ځای د قانون د هغه ځای د اصولو د هغه ځای د روایاتو خیال وساتی او د هغې سره سره د خپل قام د خپل اولس او خپل مستقبل د هغې د پرمختګ سوچ وکړي. ډېره مننه. دا یو فریق را سره ولاړ دی کوم دوی نه یو ځوان تللی دی څه وایه نننی چې کومه دا جرګه وشوه مرکه وشوه تاسو ته مطمئن یې؟ بالکل احمد هون صلی الله رسول کریم زره دې قوم ډیره غټه شکریا ده کوم په دې جرګه کې زمانہ زماره کسران نه کم غاتی شوی چې دغه د لوی خدای اول ما پی غوړم بیر دې قوم ما پی غوړم او قوم چې سب فیصله ده ما په حق کې کړی دوه جن په غږ ز په ډیر مکمل ډیر شکردار یم د خپل قوم ډیر راضی ما اعلی نه ول راضی بیر دې قوم نه راضی ما ډیر شکر او ډیر مننه. دویم فریق د دینه بم ته پوس کو تاسو را ته دوه زمون په پښتنو کې اومده جنگ جګړې په وړه وړه خبره باندې قتل عام تاسو ته دغه مسله پیښه شوه تقریبا اته یا لس کاله د دغه لانجې نه تیر شوې جون په کې سګ گئی په دغه حالاتو کې څه جون دی؟ دګه د سجن دی چې لکه د ووخو د وینو سره بجون تیرې یو وخت پوري چې ما کم ستړي تیرې کلی کم منډي می واله کم سپینګری پسې لاړه ما کم سړی تکې ناس لمانو دا یو خدای ته معلومه د سې څوک لګا نه کوي. ا دغه هیروشا ناظم را سره ولر دغه په دې کې یو کردار ادا کړی دی دغه هیروشا حواله سره دغه د امن امان حواله سره دغه نه تپوس کو سو وای د هیروشا علاقه څنګه را ده داسې معمولی معمولی ستونزې خو زما په خیال باندې هر ځای کې راځي د هغې د حل دپاره لاره کوم خپلوی تاسو؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ظاهره خبره ده څنګه چې د مشرانو یا علم دقه جرګې مرکې دي که پرس که مونږه دا قسمه د مشرانو تکینو او خپلې کوم خبره چې هغه هغې تکیدو او هغې خبره خپله خبره وګڼي د الله د رضا لپاره کردار پکې ادا کړي نو هغې کې امن راشي او باقي څنګه چې د مشرانو وي چې یاره تاڼه تاثیر نو پای کې ماشومان آ بوډاګان شو خو مسلو حل راونه وځي لري والم شرمېږي او بری والم شرمېږي. زما خو دغه شانې د خپلې علاقې د جوانانو ته دیرونو ته سونه چې دا پیغام دی چې دغه شانې د امن مظاهره کوي او جرګو ته کینې د جرګو خبره منې بیا چې جرګو له واک ورکې مهرباني کوي د هغوی په واک کې د هغوی یو قسم نه تاسو ټوله ذمواري په هغوی ورواچوله په کار چې هغې ته بیا غوږ کېدي دا یو پیغام زه ورکوم. دا د مرحوم زوی دی د نه به معلومات کو نننۍ ورځ یقینا چې یو داسې ورځ ده چې ستاسو دپاره د خفګان خو هم به وي خو نن د زیاتې خوشحالۍ دا ده چې ډېر بهترین مشران راغلل د نور قتل عام بندېدو هغه کوشش وشو هڅه وشوه څه وایې د نن ورځې په مناسبت سره او د دغې مشرانو چې کومه جرګه وکړه د هغې په حواله سره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله تاسو چې کومه خبره تره وکړه چې تاسو ته درد او تکلیف رسېدلی دی نو بالکل مسوی ویل مونږ ته ډېر غټ درد او تکلیف رسېدلی دی خو چونکه زمونږ په دې کې مشران پاسېدل ملک جان عالم او وغیرہ د هغوی مرګلي نور د ډېرو نمونه ناخلم بیا یو انسان پرس کا خپای ورس کا زمانہ مې وانه غسې کنه د هغوی زه ډېره شکریا دا کوم په ډېر عزت او احترام سره چې زمونږ خپل ورونه او ترمنځ متنازعه راغلی وه خپل خفګان او دوی را پاسېدل په هغې کې ډېرې منډې تړلې وخلې دي کې څوک ژوندي دي څوک مړه دي الله دې وبخښې کوم چې مړه یو کوم چې ژوندي الله دې وتاره نورې د نیکۍ هدایت هم وکړي او زه د دوی ډېره شکریا ادا کوم چې زموږ ترمنځ یې راسلحه وکړه او الله دې دوی له نور زندګي هم ورکړي. تر پښتنو ته دا یو خاص کوم چې یاره دا ټوپک وغیرہ دښمنۍ نه دا مسلې دې پرېږدي او خپله زندګي دې ښایسته جوړه کړي د ټوپک نه څه نه جوړېږي دښمنو نه څه نه جوړېږي نه یو طرف ته نه بل طرف ته دوی ته زما راخواست دی چې خپله زندگی د دې دنیا هم ښایسته کړي د آخرت هم ښایسته کړي. طالب هم الله جر درکوي ځکه چې د مشرانو خبره منل چې کوم دي هغه ډېره لویه خبره را بل د دغې نه څه جوړېږي نه یو شیطاني حرکت شیطان به هر څه کوي خو بیا داسې مشران داسې سپینګیري سپین روبي شملور مشران وي نو هغه را پاسې د شیطان هغه کار منه کړي څه وایې د نننۍ جرګې په حواله باندې؟ اول خو درته مبارکي وایو چې په دغې شخړه کې کامیاب شوې څه وایې نن ورځ درته څنګه لګي او خپله کامیابي درته څنګه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه اول زه ستاسو د میډیا ډېره شکریا ادا کوم ځکه چې زمونږ څومره پیغامونه دین دا د کیمرې په سترګه تاسو ټولې دنیا ته ښکاره کوئ نو زه خپلو ټول چې کوم ملکونو کې زما وروڼه اوسېږي هغو ته دا پیغام ورکوم موږ ډېر زیات انتهایي خوشحاله یو نن ځکه چې زمونږ دوه خاندانونه تقریبا لس دولس کاله زمونږ نه د یو بل نه لرې وو او خپلو بالکل د تره زامنو مو الله تعالی موږ له ډېر توفیق راکړه په هغې کې زمونږ چې د علاقې څومره مشران دي د هیروشا د علاقې زمونږ سره ډېر
کسانو ډیر کوآپریشن په دې کې کړی دی داسې زمونږ چې پاس د دیر څومره مشران دي هغوی ډېرې هلې ځلې کړي دي الله تعالی هغه کسان کامیاب کړل په دې کې او بالکل هغه مثلا نن پر ورۍ بدله شوله او زمونږ چې څومره قومونه دي نو موږ ټولو قومونو ته دا خواست کوو او هغوی ته دا درخواست کوو چې د جنګ مسله حل نه دی حل واحد جرګه ده او جرګه په پښتون کې کلچر کې بالکل دې ته ډېر غټ عزت حاصل دی نو زه خپلو ټولو وروڼو ته دا پیغام ورکوم چې څومره مسلې ستاسې راځي نو دا به موږ انشاءالله د جرګو په لار اخلاصو او الله تعالی دې جرګې کې چې څومره کسانو ستړي کړی دي الله تعالی دې دغوی ته هم دې بدلی ورکي او په دوباره چې کم دې دین علاوه د فریقینو دوه ډېر زیاته شکریا دا کو زکه چې دا ډېر لوی اسانی هشوي وا او هغه په منګه اعتماد وک او هغه اعتماد منګ الله تعالی توفیق راکو دا په منځ کې مغروغه جوړه وکړه نو زه ډېر شکریا دې ادا کوم خو دې نه نه شخړې باره کې دا خبره کوم چې الحمدلله دا اختر د الله او دا شهبر د الله دا ورونه خود معمولی خبرې په وجه باندې تنازعار الله لرې واته خو هغه بیرته دی راواغسته او د جرګې په خوله باندې ورورولي قایم کړه نو دا ګوره څوک دې نه وایي چې دا یو بل ته سړی بخانه وکړي زورور سړی الله هغې ته ویلی دی ټوپکو والا ته الله زورور نه دی ویلی یو بل ته چې د الله د رضا دپاره بخانه وشي بخشش وشي وایي طاقتور سړی دغه دی د دنیا په لحاظ باندې هم دی او د آخرت په لحاظ هم دی الله ته دغه ته ویلی دی نو زه خو د اختر دلې د کورنۍ شکریا دا ادا کوم چې که لږ تکلیفو ته لږ رسېدلی او که ډېرو ته رسېدلی و نو هغو چې کوم دی نو د دې قوم هغه خپل تکلیف معاف کړه او د الله د رضا دپاره ورته معاف کړه نو د دې شکریا ادا کوم او آینده ته زه دې ټول قوم ته درخواست کوم او دا ورته وایم چې خپلې وړې وړې خبرې چا غټې راواخلي د جرګو د لارې نه حال کوي او ځکه چې دنیا خو دا ختمیږي او دا وړې وړې خبرې غټې خبرې آخرت ته پاتې کیږي نو آخرت کې بیا د دې لوی تاوان وروستی پروت دی په دنیا کې خو ګوره دی په دنیا کې خو به د یا د چا په سفارش شو یا د چا په څغه باندې خو آخرت ګوره هغه کې بیا سفارش نه کیږي هغه کې بیا څه بدله نه ورکوي هغلته به بیا هغه د سزا مطابق چې الله څه مقرر کړي بیا به هغه ورکوي نو بیا به هغه ورکوي نو موږ او تاسې په دې دنیا کې که د چا نه زیاتی کامیاب شوی چې ورشو د هغه سړي په پښو پرېوځو د هغه په لاسو پرېوځو چې هلکه بس بخانه راته وکړه بس په دنیا کې یو بل ته معاشره جوړه کړو د څه شي معاشره جوړه کړو د ښه کردار معاشره جوړه کړو د الله د حکم د پیغمبر د طریقو مطابق زندگی خپل هم راولو او بچو ته هم دا هدایت وکړو په قام کې هم دا هدایت وکړو او په علاقه کې هم دا خبره وکړو چې بس د الله د حکم پیغمبر د طریقې زندگی راولو صحیح ده ګرانو کتونکو موږ به له خپلو طرفو نه هم دا خبره وکړو چې پښتون قوم جذباتي قوم دی اکثر په وړه خبره باندې دونه لرې لاړ شي چې بیا هغې راغونډول ډېر زیات ګران شي نو کوشش کوي چې که یو کس تیزه خبره وکړه یو کس لږ ناجیده هم وکړه کیدای شي هغه پیروستو سوچ وکړي او هغه تاله واپس راشي او درته کینی چې یاره دا خبره ما نه غلطه شوې ده نو کوشش به دا کوو چې موږ جذباتو کې رانه شو که فرض که په غلطۍ کې شیطانی حرکت کې جرګه جذباتو کې راملو نو بیا موږ له پکار دي چې موږ د عدالتونو مخه او د تاڼو تحصیلونو مخه ولو نه کړو بلکې لا شو جرګه شو که سره کینو یو بل په خبره باندې قایل کو پوی کو د هغه په خبره ځان پوی کو ر خپل خبره هغه ته په یو بهتر انداز ورسو نو دا به ډیره زیاته بهتر یو زمونږ پښتانه بهادر دي خو جذباتي دي دغه جذبات به لږ ختمول غواړي نور زمونږ په وطن کې هر څه شته سوای د دې نه چې هغه د چا خبره چې موږ په دغه یو خبره اتفاق کړی دی چې موږ به اتفاق نه کړو بس یو اتفاق پیدا کړي هر څه ټیک دي محمود جان مرده د نجات غواړي د لوی الله